نرو چکم طرف کامیابی دا دا دنیا هم دا قبر هم دا آخرت هم اقل من سڑی آغا دے چه زان دا پر اغا طرف وقتی خپل اولاد دا پر اغا طرف وقتی ذکر بس زمان دا قیو درخواست دا اصلا چه زان دا پر هم دین وقت کئے دا خپل بچو دا پر هم دین وقت کئے کتاسو پی کالجونو که دا بچی دیر دیگره ور باندی واخ لئے سپی دوم رو ادب و احترام پا که نی چه دا پلار ادب و پی جنی دا پلار چه پلار ستا وی پا دا غطول دیگرو که پا دا غطول کورسونو که پا دا غطول کالجونو که چه تا خوب رای کنه ما تا یو سلیبس که یو نساب که ما تا یو چپتر داسه او خواه چه پاگی که دا پلار دا آداب لکلیشن او دلتی چی علاقا دا یو کال بچه دلتی تربیت بیا مومی الحمدللہ غستا بچه بیا اغستا لاسم خولی استاخ پیم خولی پا دب باندی پوئی گی ذکر دیر لوی فرق دے رونو زما آخری درخواست دارے چه زان دا پا رہا ہم دین خواہ کئے خپلو بچو دا پا رہا ہم دین خواہ کئے چه دے کی دا دنیا عزت ہم دے دے کی دا قبر عزت ہم دے دے کی دا آخرت عزت رونو زما آخری درخواست خپل بچی راولے دینی دارہ کے داخل کئے چه علماء شی اللہ جل مجدوب اور ادغا مقام اور کئی او پا یونسٹو کے او پا کالجنو کے بدا سی ڈگری ور تا ملاو شی چه قدتا چتا پا رشوتونو باندے نو کری ملاو شن وی لخیٹا وساتی بی دا خیٹی نبل سشتا ڈاکٹر صاحب سکئی خیٹا ساتی لخپلو بچو یا لخپل پلار امور یا خپل خیٹا ساتی او عالم دا اللہ جل مجدہو دین ساتی صرف دا خیٹی بندوبست نکئی دا خیٹی بندوبست اللہ اللہ کئی اگا غزی مواری غصی را دا دزی مواری صدا دے دا اللہ جل مجدہو دین ساتی دا اللہ دا دین ترجمانی کئی نو یو دا خیٹی خادم دے یو دا دین خادم دے اتاسو پا خپلا پوئے شوئے چکم یو پکے غورا دے اقل من خلق ہے پوئے خلق ہے لکہ زمان درخواست دے خپل بچی راول ہے خپلو بچو دا پارا دین خواہ کئے دنیا داری اس شنے دا اس حقیقت نشتا کشپیتر کالا جن دے خواخر بزے کرا او چی بیا دے خبر لور شاو تے شرمندہ والاڑے او پر روز محشر دے بیا طول کی گی دا اعمال و دا اقوال طول کی گی او آدم علیہ السلام بزمونگا بابا با والاڑی انتا کی دا تلی خواہ کے او بیا انتا کی مونگا شرمندہ والاڑی ہوں دا بابا پا مخکم او پا غاتل در اقام کم اعمال مخرابی اقوال مخرابی گناہون نڈکی ہوں نو خو شرمندہ و تبا بیو کرا ذکر انہوں دین زدک ہے چی دل تیم کامیاب ہے قبر کم کامیاب ہے حشر کم کامیاب ہے اللہ جل مجدود مونگا لپدی کلمات و مندد عمل تو فطرہ کی